رازو د امیر کروڑ بابا د نظم تا زم زمره پر دې نړۍ لما تل نشتا بل په زابل نشتا لما تل په هند او سند پر تهار په کابل نشتا دا نظم دا یو داسې نظم دی چې موږ هیڅکله دا نه شو ویلی چې دا ګنې وړمبې شروع شوې دی. دا خو د یوه لوی ارتقایي عمل نه تېر ادب چې دی یوه لویه ارتقای کړې ده تکاملی مرحله ته را رسېدلې. نو د دې په شا باندې به څومره نور هغه ابتدایي شانې سیزونه ویلي شوي. نو دا امیر کروڑ بابا بیا په دویمه صدی هجری کې دی، په یو کم څلوېښت هجری کې دی، او بیا په دغه عصر کې په اسلامي دنیا کې په خصوص سره په نوره دنیا کې هم دا قسم ادبي معیار د بل چا نشي لیدی. که هر څو مونږ که د وید او د ریګ وید د نور د ویدون نور چې کوم ویدونه دي په د هند په ځمکه لیکلي شوي دي، په هغې کې څه مناجات څه ادبي کیسې څه تذکرې شته دی په یو مذهبي رنګ کې، خو هغه هم په سنسکرت کې دي. خالص ادب چې مونږ څه ته وایو د انساني د انسان د جذباتو د اظهار چې کوم دی، څرګندونه چې کومه ده، او په د سندرې په رنګ کې نو دا شخصي احساس چې کم دی. نو مونږ چې دې نظم ته ګورو د امیر کروڑ دې نظم ته چې په کال یو سل یو کم څلوېښت کې لیکلی شوی، نو په دغه دور کې د دې معیار ادب په بله ژبه کې بیخي نه شي موندی، او دا ویاړ او دا افتخار افغاني ادب ته ترلاسه دی. ډېر ښه خټک صاحب، ډېره مننه. یو مسله دا تقریبا دېرش کلونو نه مخکې یو وخت کې مونږ افغانستان کې وو، او په دې پښتو لنډیو باندې یو هغه کېده، یو ریسرچ تحقیق یوه څېړنه کېده. خبره داسې وه چې دا د پښتو لومړنۍ لنډۍ معلومه شي چې چا ویلې ده او چېرته ویل شوې ده. زمونږ د هغې وخت محققینو او پوهانو چې خدای د ځینې وبخښي اوس وفات شوي دي او ځینې لا اوس هم ژوندي دي، هغو دا خبره کوله چې لنډۍ د ولس مال دی، د خلکو مال دی، او دې ته باید سړی خلکو ته لاړ شي او خلکو کې وګوري. په دې تحقیقاتو په لړ کې داسې یوه مسله راغله چې ډیرو محققینو څېړونکو ورباندې اتفاق نظر درلوده. هغه دا وه چې دغه شفاهي ادب یا ولسي ادب د ادب د تحقیق لپاره یو بهترینه وسیله ده، لکه سړی چې یو تیارې کوټې ته رڼا اچوي، بجلی ورته اچوي، برق ورته اچوي، دغه شفاهي یا ولسي ادب دغسې تیارې ځمکې روښانه کوي. تاسو په دې رابطه باندې بیخي دې سره زما اتفاق په دې دی چې په شفاهي ادب کې، په دغه فولکلوري ادب کې، په ولسي ادب کې که آغا په نثر کې د متل په رنګ کې دی، د محاورې په رنګ کې دی، او که د ټپې په شان د سندرې په رنګ کې دی، ځکه چې سندره خو انسان سره راغلی یو شی دی چې په هره ژبه کې وه، نو موږ سره په فولکلور کې بیا ټپه او یا ځینې متلونه ځینې نورې ویناوې یا مقولې داسې موجودې دي چې کله کله دا صورت حال را پیښ شي چې موږ سره په دې دور کې واورو چې د دې ټپې یا د دې مطلب څه تشریح به څنګه کوو، دې کې ویل څه غواړي دا ویونکي، او دا کله ویلي شوي ده. نو چې نه رسي نو دغه شانې صورت حال دا دی چې عالمان کینی په هغه متل یا په هغه ټپه باندې هغوی څېړنې وکړي، نو پته ولګي څنګه تا د تیارې خبرې وکړې، دا رڼا چې دا نو دا د تاریخ یو تیاره ګوټ ته ورشي، نو تاریخ یو تیاره ګوټ ته چې ورشي دا رڼا پرې ورپرېوځي، نو پته ولګي چې ښه دا ټپه خو په دې وخت کې د دې مقصد دپاره ویلې شوي وه. لکه زه به دا مثال په ډول تا ته خبره وکړم چې ډېره موده به دا ټپه خلکو وې چې سپوږمۍ کړنګ وه راخېژه، سپوږمۍ کړنګ وه راخېژه، یار مې د ګلو لو کوي ګوتې ریبینه. نو اوس خلکو به چې دا د شپې د ګلو لو دی، او دا چې یو مین دا سوال کوي سپوږمۍ ته چې ته زر راوخېژه چې د ګلو لو مې چې اشنا یا محبوب کوي، هسې نه په لور باندې خپلې ګوتې غوڅې نه کړي په تیاره کې. نو دا څه شی دی؟ نو دا څه مخمن بیا دا جینز ان والسن یو ختیځ پوه یو اورینټلست دی، د دې ډینش وو. نو هغه په دې باندې دا تحقیق چې کله دې ته رالو چې ډېر د اسلام د مخه چې کله آریا
د افغان د افغانستان په دغه خاوره کې اوسېدل یا د سره خواوشه نو داسې به کېدل چې د هغوی یو مذهبي رسم و. هغه مذهبي رسم داسې و چې د دوی یو مقدس بوټی و، مذهبي تقدس یې درلوده او هغه بوټي ته سوما یا هوما وایي. نو دا سوما بوټی دومره تقدس و، د دې دا دومره پاک ګڼلی کېدو چې د دې لو به بل چا نه کوو، ځکه چې دې نه به هغوی یو مشروب تیاراو، یو شربت به ترې جوړو او بیا به د انور یا چې کم سیست هغه د مذهبي ابلیګیشنز په هغه موقع باندې به دغې دا شربت سکلو د دغې تقدس دپاره. نو د دې ګل لو اجازت بل چاته نه و سوا د پیغلو جینکو نه، یعنی دا چې بالکل ورجن یا پیغلی جینکی به وي، پاکې زموږ افغاني خواسم دغسې کلتور دی، نو هغوی به دا د دې ګل لو کوو په د شپې د سپوږمۍ په رڼا کې. دا به په غونډیو باندې و، په غونډیو باندې به دا ګل راختلی و که نه څنګه چې دی. نو دا خو اوس دا اوس بوټانیکل ساینس هم دا ثابته کړه چې ډېر داسې ګلونه دي چې دنور په رڼا کې سپردلی کېږي، خو ډېر داسې ګلونه هم شته چې د سپوږمۍ په رڼا کې کېږي. نو دغه سوما بوټی چې په اوستا کې بیا هوما شو، نو دا بوټی د دې لو بچی و پیغلو جونو به د سپوږمۍ په رڼا کې کو. نو دا ټپه چې وایي چې سپوږمۍ کړنګ وه راخېژه یار مې د ګلو لو کوي ګوتې ریبینا، نو دا ټپه شاید د آریاو د دغه رسم د ورځو ده. اوس دا خو په زرګونه کاله زوړ رسم دی، هغه ختم شوی. نو دا وایي چې د دې ټپې په ذریعه باندې موږ د آریاو هغه رسم پورې رسو چې دا رسم به کله کېدو دا یو خبره. بل داسې بیا وروسته نورې هم داسې خبرې وي چې لکه رښتین صاحب دا خبره کړې وه په یو ځای کې، یو ټپه به وه چې که د خالو لښکرې راغلې زه په ګومل کې سلامي ولاړم. نو دا یا آشنا میزی نه پاتې کېږي تر مارګلې پورې به زور سره ځم، یا داسې دی چې دا مارګلې دلته دوه ډېر اساسي شیونه دي، دې باندې به لږ خبرې وکړو. د وروستۍ ټپه چې مخکې ټپه چې تا وې دې باندې تحقیق داسې شوی دی چې خالو یو افغانو او دا محمود په محمود غزنوی د لخکرو سره تلی و هندوستان ته، د هندوستان نه چې بېرته چا سره چې دا خالو لاړو ملګري بېرته راغله، د ده یوه معشوقه وه دې په منګیب کې اوبه راوړې د ګودر نه کلي ته تلل. دې خلکو ته یې وکتل چې دا د سلطان محمود غزنوي په لښکرو کې دا د دو د کلي زلمیان تللي وو، دا راغله دا ورسره نه و. نو وای دې ځان سره ویلي چې د خالو لښکرې راغلې زه په ګومل کې سلامي ولاړه وم. دا یو. دوهمه خبره دا ده چې داسې یو خلکو هم دا خبره کوله چې هغه وخت چې د احمدشاه بابا لمسی شاه زمان دا هغه و دا پاچا و، نو په دې وخت کې یوه ټپه خلکو ویلې وه، دغه وروستۍ ټپه چې تا وې زما معلومات داسې دی، نه پوهېږم څومره به صحیح، چې دا د مارګلې د کنډو په رابطه د مارګلې کنډو یو وخت کې د افغانستان هغه و د سرحد و چې دغه لنډۍ چې اوس تا وې که نه، دا په هغه رابطه باندې دا په هغه رابطه کې. نو دا د مینې د رومان هم یوه دنیا ده، د عشق و محبت هم خبره ده، د جدایه او د بیلتون د وصال خبرې هم دي. دا داسې انساني جذبات دي او د پښتنو بیا د افغانانو ژوند چې کم دی هغه هم په داسې په یو وخت کې دی، حتی راغلی چې د خپلې خاورې نه اوزه هند ته لاړ شه یا داسې یو طرف ته بل طرف ته لاړ شه.